صلي على رسول الكريم مما بعد پرونو یوزے کیوما ایو کس راتوی مول سے بو ودے سحر چ کم دا مونز دے کنا دا دور کاتا فرض دا و عزت تش کوما ایا ودا دا سی سیدا تندیل می پلو کور کے دل بندا ستا سمر عمر دے و زما سے 44 45 سال عمر دے میں پدی کی تا صرف دا تش کڑی دی و یا جی ما تش کڑی لک می دا دے سل کڑے میں چرتا دا علم می تپوس نہ دے کڑے یارا یار بس وئی تپوس می نہ دے کڑے نو نانی ویڈیو زما دے بار کے دا چی سمر فرض دی سمر سنت دی ڈک سمر دی تش سمر دی ڈک ست وئی تش ست وئی آیا سنت او نفلونا دی کی تشی گنا دے بار کے زما ویڈیو دا نو لاولا نے پوائنٹ بترا مخ کی کما چی دا ساری کم مونز دے دا سلو رکات دی دو رکات لاولا نی جی دا سنت دی دا ٹول ڈک دی بیا بس دو رکات فرض دی دا ہم ڈک دی خواہ پوئی شوئی اس رازم خاتا اس تا ویم چی ڈک ستا ہوئی تش ستا ہوئی صحیح دا بیا چی کم دا ماسپخین مون دے دا لس رکات دی لس رکات جی لاولنی چی دا امام نمخ کی کم چی تکے گور دا زنانو دا فارہم دی خواہ زنادہ با ہم پا دے ترتیب بانی مونس کئی صحیح دا لاولنی با سنت کئی بیا با فرس کئی بیا با سنت کئی دا کم ترتیب جزوی ما دا سڑو دا فارہم دے او دا خوزو دا فارہم دے او دا سڑو با کی صرف سی جمعی دا خوزو با کی جمع نی نو دا مسپخین لس رکات دی جی لاولنی کم سلور رکات جی سنت دی دا ڈکتی ٹول ٹول ڈکتی ورپسې چې کوم څلور رکاته فرض دي په دې کې چې کوم لاولنی دوه رکاته دي په فرضو څلور رکاتو کې لاولنی کوم دا دوه رکاته نه دي دا دوه رکاته جی ډک دي او ورپسې چې کوم دا دوه رکاته دي کنه نو دا دوه رکاته تش دي ښه پوه شو څلور رکاته شو کنه لاولنی دوه رکاته ډک بیا دوه رکاته تش صحیح شو بیا په دې څلور رکاتو پسې فرضو پسې بیا وروسته دوه رکاته سنت دي اگر دو رکعت سنت هم ڈکتی خواہ پات شو دمازیگر منزو دمازیگر منزو سلو رکعت دی اگر فرض دی لاولنی چکم دو رکعت دی لاولنی اگر دو رکعت سی دی اگر ڈکتی جی پویش بے بخبرا بیا چی بس ورپسی دا کم دو رکعت دی پیو سلام بتا سلو رکعت کے کنا نو لاولنی دو رکعت سی دی دا ڈکتی بیا چی ورپسی دا دو رکعت دی دا تشتی خواہ د ماخامی مونز راوالا جی د ماخامی چی کم مونز دے اگا پینزا رکات دے جی پینزا رکات پا دے کے لاولنی چی کم درے رکات دی دا جمع سرا فرض چی کم دی فرض پا آغی کے لاولنی دو رکات ڈک دی اور پسی چی کم رستنے دے یو رکات حقا تش دے خا بیا پسی سنت دی دو رکات نو دو رکات سنت ہم ڈک دی خا بیا جی د ماسپخینی مونږ دی د ماغوستنی مونږ دی ماغوستنی مونږ نه حرکات دی نه حرکات ښه نه حرکات دی ګوره لاولنی خو پکې څلور رکاته فرض دي څلور رکاته فرض په دې فرضو کې لاولنی دوه رکاته ډک دي په یو سلام چې د امام سره یا ځان له زنانه مسکې یا ته ځان له مسکې جمع ځنه شوي نو لاولنی څلور رکاته څه دي فرض دي په دې لاولنی څلور فرضو رکاتو کې لاولنی دوه رکاته څه دي دا ډک دي بیا ورپسې دا کم دوه رکاته چې کم دي ورپسې دا تش دوه رکاته فرضو کې ښه بیا په ماخوستن لمونځ پسې ورپسې څلور رکاتو فرضو پسې بیا دوه رکاته سنت دي هغه هم ډک دي ښه بیا په دې سنتو پسې وروسته بیا څه وي په فرضو پسې دوه رکاته چې کم دي دا سنت دي اوس په دې پسې بیا درې رکاته ویتر دي درې رکاته ویتر ویتر هم ټول ډک دي ښه ویتر چې کم دی ویتر کنه هغه ټول ډک دی ښه ویتر ټول ډک دی په ترتیب باندې تاسو پوه شئ کو پوهیږئ نه خیر دی ویډیو بار بار تاسو ګوره بیا به پوهیږئ خجی اوس پرا شو تش او ډک ته بيدا تش ستوي او دا ډک ستوي ګورا تش هغه ته وای کنه تش چې پاره صرف الحمدلله رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین ایاک نعبد و ایاک نستعین اجنه سورۃ المستقیم سورۃ الذین انعمت علیهم غیر المغضوب علیهم ولا الضالین آمین بس د دې پوری منځوي
وروسته پس بیا صورت نه وې دا قل الله احد صورت قل اعوذ برب الفلق قل اعوذ برب الناس دا په دغه رکات کې نه دغه رکات تسوي دې ته تشوي صرف الحمد وب ولد والین امین پوره وې او صورت په پکې نه وې دا تشي د کم رکات د اخر رکات ته وې چې الحمد وب کې همي او دا غې نفس صورت ورسره هم تشماری ښه صورت په ورسره هم مې نو دغه رکات تسوي دغه رکات ته وې دک پوه شوې تش او ډک کې تاسو او پیژندل کنه ګوره پاسانم پویو ما د سحر چې څومره سنت دي او سو فرض دي دا ټول ډک دي صحیح ده د ټولو کې به صورت او الحمد او صورت وې د ماسپخینې لس رکات دي کنه په دې لس رکاتو کې په دې پرزو کې صرف دا اخرنی چې کم دوه رکات دي پرزو کې دا دوه رکات تش دي صحیح ده د مازیګر سلور رکات دي د مازیګری په سلور رکاتو فرضو کې د اخیرانی دوه رکات تشتی صحیح شو د ماخامې پنځه رکات دي په دې پنځو رکاتو کې په دې دریو فرضو کې لاولنی درې فرضو کې څه دي د اخیرانی چې کم دغه دې کنه رکات دي دا تشتی ښه د ماسوتنی نه رکات دي په دې کې لاولنی سلور رکات څه دي دا فرض دي نو په دې فرضو کې اخیرانی دوره کا دسدی دا ډک تشتی او دا نور ټول لګتی خجی مولانا صاحب دا خبر خدای ته په تفصیل سره ویلا اوس راته لګدا مو آیا چې بای دا سنت او دا نفلو چې کم دی کنه دې کې ډک او تشی کو نه خاستا خبر دی وکړه سنت ګوري اسانه خبر زکه چې بل روز دا کسانو سوالات ما ته را لګي ډیر کسان سوالات را لګي چې مول سیب دا پلانې چې زکوما دا پلانې نپلونو چې زکوما صورت حاجت زکوما یا اوابین زکوما یا د چاشت مون زکوما یا اسی ځان له دوره کته مون سکوما جی مول سیب دا به تش کوډ کی نو زه ته یو اسانه کلیه و ما په دې بتا سو ټول مونزونه او پیجنې ګورخه سنت او نپلونا چ سمردی اگو دی پینزو منزون کی سنت تی اگو تا ہر یو منز نپل کے ہر یو منزو اگر خانہ کعبہ مبارک مخی تا ولاڑ دو رکعت نپل کے التا ہم پخپل کور کی پکوٹا کے ولاڑ دو رکعت نپل کے آغا ہم صلاۃ حاجت کے صلاۃ تسبیح کے دا چاشت منز کے ہر یو منز چی نپلی او کو سنتی نو زان سر یاد ساتی دا ٹول ڈکتی خا پدی کی تش نئی اس پا خبر اور سیدی چې کله د فرض و خبر راشی نو فرض کی بیا تشی خو کو د سنت و خبر وا چې بای ز دوه رکعت سنت کوم یا سلور رکعت سنت کوم نو پدغه کی بیا سی پدغه کی بیا تش نه ښه دا غبر ټول لکی پات شوا د نفلونو خبره نو کله چې نفلونو خبره دا بای ز نفل کوم نو نفل کی به تش نه ټول بډ کی ښه نو امید لرم چې تاسو په دې ویډیو باندې پوه شئ ښه نو اول یو خبر خلق دا کې چې بي د دې واجب قضا شته کو نه ما خو ویډیو ټوله کړی و د ویترو به قضا را ګرځي صرف سنت نشته د ساري کم سنت دي دا به را ګرځوي ښه دا چې نکله موس قضا شنو دا چې کله موس تاسو را ګرځوي د ساري سنت موکده دي نبی عليه السلام فرمای په چر تاسو د اسونو پخپو کې زری زری شي کنه ټوپړي ټوپړي بیا به هم د سحرې موس کوي ښه د سنت کوي نو تاسو به خبره پوه شئ کنه یاره اسې مې ډزې وکړي نو که تاسو پوهیږئ نه بیا هم نه پوهیږئ نو زما نمبر تاسو ته پته ده 0345 46 900 په دې تاسو ماته په واټساپ باندې رابطه کولی شئ ښه صحیح دی انشاءالله او دا ویډیو به ضرور شیر کوئ ځکه ماته دا ویتر نه ویتر زه وړکیو ما نو ما په کې دا الله اکبر دی دریم رکات کې نه وی دا دوی قنوت ته پاره یو قسمه تعالی کا وی ته دا پرا شاټیم کې چون کې وړکیو ما ما ته وی ته چې دا ویتر کې نو په دې کې دا وګله دا الله سره کنه او دا الله اکبر په کې وای دا دوی قنوت ما به څنګه دوی قنوت هغه ما ته درس شټ کړی دی نو زه چې کله دا مرګ پورې به زه مونږ کوم دا دوی قنوت په زویم کنه هغه به کې پورې پورې صدا نو تاسو خو دا ویډیو شیر کوی او تاسو دا وجه نه دیو کس مون صحیح شي مونږ کنه نو ګوره زه ته یقیني خبر کوم چې تاسو به پوره پوره صحیح انشاء الله واخر داوانه ان الحمدلله رب العالمین.